موچ حلف اخیسته دی با قرآن باندې حلف اخیسته دی چې زه به خپله پروفیشنل ډیوټي کوم، زه به د سرحداتو تحفظ کوم، زه به په سیاست کې مداخلت نه کوم. جرنیل صاحب ته ویم چې جرنیل صاحب ته چوکیدار یې، ته د کور مالک مه جوړېږه، دا کور تا لوټلی دی، د دې ملک وسایل تا لوټلي دي. معافی تو غواړه چې د دې ملک بانی قائد اعظم محمد علی جناح په 1948 کې د بیمارۍ په حالت کې د ایئرپورټ نه گورنر هاوس ته تلو، 45 کیلومیټره لار وه، د مرګ په حالت و، او د هغې امبولینس د روډ په غاړه خراب شو، 4.5 ګنټې هغه د روډ د پاسه پروت و، هلته یې سا ورکړه. ته په هغه وخت کې معافي وغواړه، ته معافي وغواړه. د ملک دا اولنی وزیر اعظم لیاقت علی خان د قتل چې چا قتل کړی، د ریاست او د جنسو قتل کړی، ته معافي وغواړه. دا هغه وخت چې کله دلته یو ډکټیټر جنرال ایوب خان فیلډ مارشل ځان جوړ کړی و، او په 1962 کې په وړمبي ځل امریکې له په بډه بېره کې اډه ورکړه، او په دې خطه کې د امریکې اثر رسوخ زیات شو. ته معافي وغواړه. د مادر ملت فاطمه جناح د قتل چې په زهرو وجلې شوې ده، او د هغې وارثان جنرال ایوب خان له درخواست ورکوي چې د فاطمه جناح قتل تبي نه دی، دا قتل دی، دا وجلې شوې ده، دې پوسټ مارټم وکړي. او جنرال ایوب خان ورته وایي چې زمونږ په روایاتو کې د ښځې پوسټ مارټم اجازت مونږ نشو ورکولی، شرم په تاسو کې نشته. معافی وغواړه چې په 1970 کې عوامی لیگ شیخ مجیب الرحمن دلته د دو تهایی اکثریت نه زیات واضح مارجن سره الیکشن وګټو، تا ورته اقتدار نه منتقل کړو، تا په بنګالیانو باندې فوج کشي وکړه، او د هغه فوج کشي په نتیجه کې ملک دو لخت شو، ملک دوه ټوټې شو. ته معافی د هغې وغواړه. بیا د نیم پاکستان هغه منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو چې هغه امریکني سامراج تا وایټ ایلیفنٹ ویلی و سفید هاتی ورته ویلی و، د هغه عدالتی قتل وشو، ته په هغې معافي وغواړه. بیا جنرال ضیاء چې دې ملک کې د بدمنۍ د تباہۍ د ټولو نه لوی ذمہ دار جنرال ضیاء، دلته هیروئن کلچر، دلته کلاشنکوف کلچر، دلته ڈالر جہاد شروع شو، ته د هغې معافي وغواړه. بیا جنرال مشرف چې هغه په 2001 کې د امریکني صدر په یو ټلیفون باندې امریکې له دلته اډې ورکړې، او د هغه اډو نه به جازونه الوتل، او په افغانستان کې د بې ګناه پښتنو مرګ قتل عام به کو، او بیا ورسره د 400 نه زیات ډرونز په پاکستان قبایلی علاقو کې، ساؤت وزیرستان کې، نارت وزیرستان کې ڈرون حملے وکڑے، او اتیا زر بے گناہ پختانہ دی وجل اگر دی شہیدان کر داغے معافی وغواڑا. دے فوج مونگ فوج غواڑو، خو پیشور فوج غواڑو چی دا جدید اسلحین لیس فوجی چی اگر زمان دا سرحداتو تحفظ کئی، چی اگر زمان پا خور انتشار جوڑی گی چی دا غیر سرکو بھی کئی. ننستان بارڈر غیر محفوظ دے، دا ہندوستان سر بارڈر غیر محفوظ دے، دا افغانستان سر بارڈر غیر محفوظ دے، دا ایران سر بارڈر غیر محفوظ دے. او بیا یو خبر ضرور کی وے دہشتگرد افغانستان نرازی.